حضرت علی راوته نو صحابه ته تپوسو که علی کیف اصبح رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر مبارک څنګه سار وی اصبح بحمد الله بارئا نن الحمدلله نن خری طبیعت برابر خو حضرت عباس په پویو دریر وځه مخکې حضرت عباس حضرت علی ته وی علی راځه بس بادشاہ بسوږي کمون کیوں براتا پتہ لگی قبل چاکیم با پتہ لگی وی قسم پا خدای دریر وزی پس با عبدالعصی دریر وزی پس با بل در باندے کونٹیو چاہتا کڑی گو رسول اللہ مبارک وفات کی گی ما تا دا عبدالمطلب دا بچو مرگ داغی دا پوزے نمالومے گی علی سے بھی نظر خدا خبر نشب ہوا دا غورز بانے طبیعت ٹک ٹاک ہو او ناگانا طبیعت بگڑاو شو حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی زما سینے تے ڈڑا والے ہو سر مبارک زما دے سینے و زما دے زنی دے مینس کے پروتو او طبیعت ډیر زیات تکلیف ہو کله به سر لاندې کو او کله به سر مبارک برکاو او دا یو سرمن یو لوټاګیا واغه د اوبو وا کې به لاس مبارک کې خو دا فزان به راخ کو ان للموت سکرات مې دا الله رسول بیماری سخت ده او عائشہ دیو جن سخت ده چې ثواب ډبل دی اجر زیات دی او چې زبا نور خلق لم تسلی شي مرگ نمخ کی بیماری تبا ہوا وجود خود کے دا سے بہر کے ایمان سیلی تے ڈڑا والے وا او دیکھے دما رو راگے عبدالرحمن بیدی سواک اللہ کے وسر میں سواکو نو رسول اللہ مبارک دا سے پشوق پتوکت ہے زه پوه شم مې الله رسوله مسواک دم زړه کېږي وی سر مبارک یې وړه چې و نو ما هغه مسواک د هغه نه راواغېست نو لږ کلک و مې الله رسوله نرم یې کم وی فرمایل چې او نو ما خپله خوله کې پې غاښونه کېښودل او پوس مې کړ رسول الله مبارک له مې ورکړ وی داسې مسواک یې ومږه ښکلې دومره ښایسته مسواک یې چې د نو مږلې بے مال راکا نو عائشہ بی بی وی زر ماو مگا کہ دا رسول اللہ مبارک دا خلی مبارک لاری ور پوری دی وی داغا بختور خدم چی آخر وقت دمو دا رسول اللہ مبارک لاری خدای اوزے کردی دی دوران کے سویتی لکری پا خسائی سے گمراہ کی جبریل علیہ السلام اجازت غوختو دا غلی کلی عائشہ جبریل ناغی جبریل علیہ السلام و توی ما سر یو فرشتہ راغلی دا کہ اگا اسمان نا پڑھنبی دا اللہ غلی دا دین مخ کے اگا اسمان نا ندر راغلی اجازت غوانی وی داخل دش ہم داخل شو فرشتہ و توی کہ زخور راغلی ما اللہ تعالی اختیار در کردی دی دنیا جن دے وقت کا اللہ لزے دنیا دے خواہ دا کہ اللہ ملاقات دے خواہ دے اس پیغمبر لا دا یو قانون دے چھے اللہ پیغمبر لا دا مرگ وقت اختیار ورکے دا دا غیو عزت دے نور پیغمبر تا چھے خدای لدے کہ دنیا پیغمبر پا دنیا بھی سکے رسول اللہ مبارک حضرت جبریل تا دا سنے گو کتن دا مشورے پتو گا مرگرے دیکھن آسے وطیب کتن تو جبریل علیہ السلام ہوتا ہوئی کہ اختیار ہوتا ہے اللہ در کو ان اللہ یتشوق الى لقائک خدا پاکستان ملاقات تریر شوق کے دینو اس کو خد اخبر تو رسول اللہ مبارک کو فرمائے اللہم الرفیق الاعلا اے اللہ تو زمان لوئی مرگرے وی دا پویشم چی اختیار ملو شو منگی اغوخ نکلو او اللہ خواہ کرو او فرشتے دوی امزل امریکا کار دے چالو کا عائشہ بی بی فرمائی نور پوی نشو دانی میات اولست اشہد ان لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات ادا کتا مبارک اسمان توچیتا کرو اللہم رفیق الاعلا
اللهم على الذين أنعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إذا قلت مبارك کی اوچت اکڑا یہ خوشبو بھی محسوس اکڑا اور کوئی نشو لاس مبارک اخیت اکڑا روح لار صحابوں تو جی پتہ لگے بس صحابوں بند حیبت شو. حضرت علی بے ہوش شو او بے ہوش دے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاڑا شو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ او دانگل او تورے واغشتو جماعت کی ادریت منافقان ہوئی کہ رسول اللہ مبارک وفات شوے دے اگر وفات نرے ادا اللہ ملاقات لتلے دے لکہ سنگ کی موسیٰ علیہ السلام کو ہی طور تا اللہ ملاقات لتلے اور عزیبہ و کم منافقین چی وئی کہ رسول اللہ مبارک وفات دے دما پدی طورہ بدی سر ہوئی کہ چانا میں وورے دل چی رسول اللہ مبارک وفات دے زب پوشا دما طورہ پوشا یا غق نکا والتجاڑی خلق التجاڑی حضرت ابو بکر صدیق پس اطلاع لارا اراغی چراغی نیغ رسول اللہ مبارک کوٹے دننا یو صادر پہ حضرت جبریل چولے ہو صادر اوچت کو اوچت ایک رسول اللہ مبارک مجور پریوت کل ایک وا صفیہ وا خلیلہ تبت حیا و میتا اے زمان خوگا مرگری اے زمان کلی دوستا پا جن سخ کلے و پا مرگ سخشتے روح نبوتو کا تغنو پا تندی مانے خکل کا او بار روت دا گل رزوا تقریبا 10 بجے ٹیمو بار چروتنو عمر تیوے کین آغا نکین استے دا پالتا میراب کیوں دری دا ویلانے کو من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. تسوق دا پیغمبر علیہ السلام عبادت کی یہ وفات کی ہوئی. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. تسوق دا خدا عبادت کی خدا جم دے دے نمری. وبعد آیات وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. یا نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رسول دے اگر مخکم دیر رسولان تلی دے دے بامری کدی وفات شو تاسو بپپند واپس دے کفر تا بس خلق کویشو صحابو ہدایت خو مخکن نازلو منگ ممانزہ کے لستو خو یرشبے مو بس دولو خلق ہدایت بخلے لگیا دے وئی زمانو لوے صدمہ وا لگانا والا نا حضرت انس ہوئی پکم عورت چے رسول اللہ مبارک مدینے تراغ ہر شیر و خان ہو اور پکم عورت چے رسول اللہ مبارک دنیا نہ لاڑ پیدا منگ لاسونا لاغا دا قبر پا خورو کے لیت پیتو چے ارس تیارو بیا غرانا نوا کم رانا چے منگ بلیدہ دغه روزم تیرا شو دکا جنازه با دو دریو کسانو کولا چاوے مدینه مقبره تے قبرستان تے وڑو چاوے شام تے وڑو
حضرت ابوبکر صدیق په ما د رسول الله مبارک نوریدلی چې کوم ځای خدای پیغمبر نسو استدغه ځای ولا خدای خوښ کړي هم دلته دفن کو نو هغه ځای نه بستر مبارکه خوا کړل ته ولا قبر وکړ او د چهارشنبه شپې ته دفن شو ځکه دوه درې کسه متل او جنازه بکول اخیری جنازه حضرت ابوبکر صدیق کړي غسل ولا حضرت عباس ور کړي تریو دا غزوه د قسم او فضل ابن عباس اسامه ابن زید دا وسره انصارو کې یو کس وسره دی ولا غسل ور کړي غسل چې ورکاو وی جامع ته لري کو غسل ورکو کسره د جامو ورکو یو غیبی आवाज د کوټه د ګټ نراغه چې رسول الله مبارک سب د جامو سره لمبوي جامع بدل لرکوي یا چې کله دفن شو چهارشنبه پشپا حضرت انس وی مونږ سره خورې واړولې بار روانو چاریا دې را سره وې حضرت فاطمه ولاړه وه موږ لار کې ولاړه وه ما ته ویل څه خوند دې درکړه ډېر مړونه خوشحاله شو چې د خدای په رسول هم خاورې واړولې موږ غږ نه کوو زما وروڼو موږ له دا لوی درس دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته الله راولېږه دنیا پې روښانه شو اوسه پورې دا زموږ ایمان او اسلام د هغې د برکته دی دا دین د هغې د برکته دی الله پہ ډېر لویه ګمراهي ختمه کړه لویه تیاره پہ رب العالمین ختمه کړه